بسم الله الرحمن الرحیم وناداو او آواز بو کی یا مالکو و مالکام اے دروغه د جهنم لیقضی علینا ربکا فیصله دیو کی په مونږ باندې ربستا قال او بوئی انکم ماکسون یقینا تاسو یې وخت رون کی پدې کې لقد جئناکم تاکی سر رات لکڑو تاسو تا بالحق په حق تاکی سر رات لکڑو مونږ تاسو تا بالحق په حق ولکن اکثرکم لیکن زیاد تاسو نا للحق حق لرا کاریون بدګنون کی دی ام ابرمو امرن آیا دیک لکی خپل کارو فإنا مبرمون یقینا من یکلکون کی ام یحسبون یادی گمان کئی انا لا نسمع سرهم چی یقینا منگا ناورو سرهم د زړه راز ددئی ونجواهم او جرگی ددئی بلا ورسولنا بلکی استازی زمنگا لدیم دی سرا یکتبون لکل کئی قل ورتویا ان کان للرحمن ولدن کچرتوی مهربان زیازات لرا نیازولی یا ولدن اولاد فانا اول العابدین نزبهم اول دی عبادت کون کنا سبحان رب السماوات فاکی دا رب دا اسمانون لا والارضی اوزمکلا رب العرش رب دا عرش اما یصفون دا غسنا چی دی بیانی فذرهم پرید دی لرا یخوزو چی غپی وائی چی انو نوزی ویلعبو اولوبیو کی حتی تردی پوری یلاقو یومهم اللذی چی ملاقات بو کی مخامخ بشی غرزی سرا یو عدون چی وعده کی دلشی دی سرام